الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا الله پاک نعمتنا او احسانات ډیر زیات دي او هر بنده له پکار دي چې د الله په هر یو نعمت باندې شکر ادا کړي خو موږ دومره کمزوري یو چې موږ د الله ټول نعمتونه شمیرلې قدرې نشو نو په هر یو نعمت باندې شکر ادا کول زموږ د وس نه بار دي زموږ د پیغمبر علیه السلام یو صحابي اړخ ته ناستو او ډېر په سادګۍ او په عاجزۍ الله نه سوال کو دعا یې غوښته دا صحابي دعا کې وایي اللهم خلقتني مجانا یا الله اسې بېسه مفتو کې دې پیدا کړم ورزقتني مجانا او اسې بېسه مفتو کې دې راله روزي را کړله فاغفر لي مجانا نو اوس مې اسې بېسه مفتو کې بخا زموږ دا پښتانه مشرانه وو یا الله موږ د اسم نه اوچ په موچم وبخا موږ د الله د ټولو نعمتونو شکر ادا کولی نشو خو الله دې اسې وبخي په دې بې شمېره نعمتونو کې دین اسلام یو لوی نعمت دی الله موږ او تاسو ته راکړی دی او د دې دین اسلام علم زده کول الله په هر نارینه زنانه باندې لازم کړی دي او د دین د زده کړې تعلق بیا د دینی مدرسې سره دی او دینی مدرسه د اوس وخت پیداوار نه دی بلکې دا د آدم علیه السلام د پیدایش په لومبۍ روز باندې دینی مدرسه او د هغې طریقې کار جوړ شوی دی آدم علیه السلام الله پاک د دې ځمکې د خاورې نه پیدا کړی دی روح او بدن دواړه یو ځای شو او د آدم علیه السلام پیدایش وشو نو دله د علم ضرورت و علم له د مدرسې ضرورت و او مدرسې له طریقې کار پکار و زموږ د مدرسو طریقه دا ده چې اول د داخلې اعلان وشي چې د فلاني تاریخ نه فلاني تاریخ پورې به داخلي وي او چې داخله پوره شي نو ورپسې بیا سبقونه وښولی شي او چې سبقونه پوره شي نو بیا امتحان وشي او په امتحان کې چې کم طالبانو پوزیشن راشي اول دویم دریم نو هغې دپاره یو جلسه جوړه شي تقسیم انعامات یا جلسه دستار بندی د دې جلسې غرض او مقصد دا وی چې کوم طالبانو خواري کړې ده او پوزیشن یې اخیستی دی د هغوی د حوصله افزایي وشي او چې چا پوزیشن نه دی اخیستی نو هغوی د راتلونکي امتحان له دومره خواري وکړي چې دیم پوزیشن والی اول او دویم راشي نو آدم علیه السلام دپاره
اللہ دا مدرسے انتظام کنو تمام میدان عرفات نا اللہ مدرسہ جوڑا کڑا داخلہ شروع شناول پاکی طول فرشتے پا مدرسہ کے داخل شوی او دا آدم علیہ السلام روح و بدن چے اوزیشنو دے آخری طالبو چے دے داخل کنو داخلہ پورا شلا اس ورپسے دا سبق خول و اخراغے نو مدرسے دا پارا دا استاز او دا معلم ضرورت وی بغیر دا استاز نا مدرسہ نا چلی گی نو دا علومبنے مدرسہ دا میدان عرفات دے کے معلم پخپلا اللہ پاک معلم اول اللہ پاک پخپلا نو اللہ فرشتو تا او آدم علیہ السلام تا پیوزے سبق اخو بے امتحان مقرر کا نو پا امتحان کی لنبے تا پوس فرشتو نا اوشو وے انبئونی بے اسماء ہاؤلاء ان کنتم صادقین فرشتو دا دی سیزن نمون راتوالے فرشتو سبق یاد کرے نو لا علم اظہارو کہ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم سبق ہم یاد نو دویم سوال اللہ پا آدم علیہ السلام اگو وے انبئہم دا ناخبر فرشتے است خبر کا نو آدم علیہ السلام شروع اکرلا او دا اول نتر آخر طول سبق وورو نو اس فرشتے پویشو چی منگ نپویگو دے پویگی پوزیشن دا آدم علیہ السلام واضح شو اول نمبر کامیاب شو دے نپس چی پوزیشن یو آغشتن اللہ والا انعام ورکی تقسیم انعامات جلسہ دا نو اللہ آدم علیہ السلام تا دو انعام ورکرل یو دا کہ تمام فرشتوں تے حکم کوئے آدم علیہ السلام تا سجدہ ہوکے نو ٹولو سجدہ کرلا ابلیس دا فرشتو ڈلا کی شاملو حکم و تشوی دے حکم اونمن ابا واستکبر وکان من الکافرین دا سجدہ نکرلا اور نورو ٹولو فرشتو سجدہ کرلا دویم انعام دا ورک وی جنت تا داخل شو دا جنت دا تمام و نعمتنو دا استعمال اجازت دے البتہ یوون دا میوہ خوڑل خلوی خبر دا نزدے بم نورزے ولا تقربا هذه الشجرتا دیولی تب نزدے بم نورزے دا دنیا 1500 کالا پا جنت کے آدم علیہ السلام تیر کرلو دا آخرت نیم روز دا او بیا واپس دنیا تا تشریف روڑ نو دا یو مدرسے افتتاح او ابتدا دا چی دا آدم علیہ السلام دا پیدایش پڑو بیرز شوی دا او امدغا طریقہ کار سر اس ہم مدرسے شتا او تر قیامت انشاءاللہ دا مدرسے ببی حضرت آدم علیہ السلام میدان عرفات کے موجودو او اللہ دا خپل قدرت لاس دا آدم علیہ السلام پشا راخ کا او تر قیامت چه سمر انسانان پیدا کیدون کی دی نو دا طول انسانان دغ میدان کے اللہ موجود کرل پیدا شو او بیا دی طول سرا اللہ خبر اکرلے دا خپل قدرت دلائل و توخول او دا خپل وحدانیت دلائل و توخول او بلا واسطے اللہ بندیانو سر خبر اکرلے نو دے بندیانو تیوی الستو بربکم ولزستاسو رب نیما نو دا دے طولو انسانانو دا اللہ پاک سرا دا خبرو اترو کولو رنبانی مجلسو نو پا دوی دا سے روب راغ چی یو قسم خبر نشو کولے اللہ تپوس کی ولزستاسو رب نیما دا طول خاموش پتہ دے کہ دا طول نمخ کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کوئی بلا انت ربنا ولنتخو زمان ربیے نچے پیغمبر علیہ السلام دا جواب اوکو نو طول انسانان وورید زدائے کا او دوی بیا دہرو کا دے طول اللہ توی بلا انت ربنا
ولې نه ته خو زمونږ رب یې نو په دغه ځای کې زمونږ پیغمبر علیه السلام د تمامو انسانانو استاد شو میدان عرفات کې فرشتو ته او آدم علیہ السلام تا اللہ سبق خولے دے التا معلم اول اللہ پاک پخپلا او اس پا میدان عرفات کے تمام انسانانو تا چی جواب خولے دے ناغا معلم ثانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا معلم دے لفظ تا فکرو کا اولنے معلم اللہ دویم معلم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا معلم دا دینومم قدرو کا او تا تا چا اوسا پوری سونا سبق خولی دا ستا معلم دی نو دا خپل معلم و دا استاد با ادب و احترام کے نو دا خپل استادانو پا ادب و احترام باندے بنده تا اللہ دیر اوچت مقام ورکی دے تمام انسانانو تا اللہ دیر نعمتون ورکڑی دی وہ پیدے میدان عرفات کے دوا خاص نعمتنا دے ٹوڑو بندیانو تا ورکڑل اول نعمت دا دے کہ اللہ دے ٹوڑو بندیانو سر خبر وکڑلے بلا واسطے نو پا دے خبر پا ہر انسان کے دا اللہ عشق او محبت پیدا شو دا یو نعمت شو او چې پیغمبر علیہ السلام جواب اخو نو پا دے خبر باندے پا ہر انسان کی علم پیدا شو نو دا دویم نعمت شو نو دا اللہ عشق او محبت یو نعمت او دا دین دا علم او پویا دا دویم نعمت دے میدان کی دا دو نعمت دون طول انسانانا تا خصوصی تور ورکلی شو اس پا دنیا کے کہ یو انسان زان کامیابول غواری نو دا دا پارا دا دو نعمتون پا دکی مساوی موجود کی دل پکار دی دا اللہ عشق و محبت او علم دا دو نعمتون چا کیوی دے با کامیاب وی او که یو نعمت پکشتا او بل پکی نشتا نو دے تاوانی دے ناکام دے اس کا پچا کے علم شتا او دا اللہ عشق او محبت پکی نوی نو دا سبب دا غرور او دا تکبر دے انسان کے با تکبر پیدا شی صرف علم شتا او عشق نشتا پا ابلیس کے علم وہ خدا اللہ عشق او محبت پکی نو چکلا اللہ حکمو کوئے آدم علیہ السلام تا سجدہو کے نو ټولو فرشتو کلو دے ابلیس اونکرلا نو که پا ابلیس کے عشق وی نو عاشق خود معشوق پا اشارہ دا مالو سر نتیر وی نو که دکی عشق وی نو دا سجدہ بے کڑے وا پا یو سجدہ ملا نماتے دلا و عشق نو دا سجدے نا انکارو که اللہ دا خپل دربارہ اشارہ نو علم بغیر دا عشق او محبت ناکام شو او دغه شان کچا کې د الله عشق او محبت وی او علم پکې نه وی نو دا سبب د گمراهی دی پښتانه وی چې بے علم شیخی کا نو دا کفر بس دی یو پیر صاحب ناغه په یو ځنګل کې ځان لا خانقاه او پیرخانه جوړه کړله او دغه ځنګل کې زمري شرمخان وغیره همشته پیر صاحب له به د لرې لرې ځای خلک راتله څوک دواله څوک وظیفې له څوک یو حاجت څوک بل حاجت یو ناشنا سړی راغی د ځنګل ماحول ته یې وکتل او زمري شرمخان یې ولیدل یو مرید دی وی فلانی او ستا د پیر صاحب په ځنګل کې دا پیرخانه جوړه کړې ده دے کہ خدا زمری دی شرمخان دی نستا دا پیر دا دے زمرو نا یریگی نا غوطی زمروی زما پیر دا خدای نا یریگی نا دا زمری نا بسو یریگی نا دا خپل پیر سر عشق و محبت پا خپل زیر دیر خد خدا شودا چه دے نا دیوی زما پیر دا خدای نا یریگی نا پویگی نا چه بے علم شیخی کا نا دا کفر بس دے
دے میدان عرفات کے چلے تمام انسانانو دا اللہ سر خبرو کدی کہ عشق و محبت پیدا شو نو دا میدان کے اندو ہم ولاڑو او دے اندو اللہ طویلی دی چے بلا انت ربنا او پا دے اندو کے دا اللہ عشق و محبت شتا دا دا عشق او دا محبت اثر دے چے دا اندوان طول عمر دا شپے پسن کے علام بھی او بیا پا در امثال کی عبادت کئی نو دے دا اللہ پا عشق کے طول عمر دا اللہ عبادت کئی و سرد دے چی طول عمر پا عبادت کے تیر شو نو بیام پختانوی اندستر خدای ناراض ناغا طول عمر زان پا عبادت مڑکو تو خدای ناراض ولی ناراض بے شکا اندو کے دا اللہ عشق شتا محبت شتا خدا محبت لار خطا شوی دا نو چه لار خطا شولا اندستر خدای ناراض اندوان وی منگ دا اللہ سر محبت کو سکان وی منگ کو عیسائیان یہودیان وی منگ کو مشرکان وی منگ محبت کو مسلمانان وی منگم دا اللہ سر محبت کو نو ہر بندہ دا اللہ دا محبت دعویدار دے نو چه ہر یو دعوی کئی نو دا اللہ دا محبت پا دعوی کے سوک رشتی نے دے سوک دروغ جن دے سوک خطا شوی دے نو دے دا پارا یو معیار پکارو او اغا معیار قرآن کے اللہ پاک آیات رو لے گا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام ان کنتم تحبون اللہ کہ تاسو دا اللہ سر محبت کوئے دعوی لرے فاتبعونی نو اول زما تابداریو کے نو دا اللہ دا محبت پا دعوی کی رشتنوالی دا پارا شرط اول زمان دا پیغمبر علیہ السلام تابداری دا نو چچا دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکرلا یحببکم اللہ اللہ بس تاسو سر محبتو کی تا اللہ سر دا محبت دعوی کے اللہ بتا سر دا محبت اکی وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ او که مخ کے نپوئی دے گناہ دے کرنا اللہ بدتا گناہ معاف کی واللہ غفور رحیم ہر مسلمان لپکار دی چه کم سنت طریقی و تا معلومی دی نو پاغی دے عمل اکی او کمی چه ندی معلومی ناغا دے دخپل عالمان نا معلومی کی عمل نبیو کی اللہ حج لبوزا مسجد نبوی کی چی منزشن دا حاجان رازی و دے روزے مبارکتا درود و سلام پیش کئی او دا ہر بندز لغواری چی دے جالے مبارک سر دیر نیز دے ادرے گما او دیر ساتھ ادرے گما اور رش زیادتی نو سرکاری عملہ برت اشارہ کئی چی تزا تاپس نور را روان دی کسوک دیر ادرے دل غواری نو طریقہ دارا چی جالے مبارک سر نزدے نا لگلر ادرے گا نو بیا دیر ساتھ والا آلیا نو دا کراچے مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ اگر روزے مبارک سر درود و سلام پیش کی خو دیر ساتھ ادرے دل غواری نو دا جالے مبارک نلر والا دے او درود و سلام پیش کی وہی دیزل کے میرال چی محمد شفیع تو خودیر شقی القلب سخص روالے خلق زور کئی جالے تنزدیکی گی اور تر جالے مبارک نلری والارے دیر شقی القلب وی دغ وقت کے در روزے مبارک نا زما دے ازلت آواز راغے کہ محمد شفیع دے خلق تا او آیا کم خلق چے زما دا سنت و اتباع کئی کہ زرگون میل لردی نمات نزدی دی اور کم خلق چه زما دا سنت و اتباع نکی نو کدی جالے کے دنن امراشی نو زمان لری دی نو معلوم شوا چه دا پیغمبر علیہ السلام سنت طریقو باندے عمل سرا بندہ پیغمبر علیہ السلام تم نزدے اللہ تم نزدے او کامل ولی اللہ تے جوڑی گی نو دا دینی مدرسے پتے کے دا استازان دی اللہ دوی تخپل عشق او محبت ہم ور کرے دے او اللہ دوی تا علم ہم ور کرے دے نو دا دو نعمتون دے استادانو کے اللہ موجود کری دی او دوی دے خپل شاگردانو تا دا دوارا نعمتون منتقل کی نو دا وارا وارا معشومان شاگردان طالبان دوی چه ظلمی شی
دغه عشق او محبت او د سنت او اتباع په دوی کې وي او دوی بیا د قوم رهنمایي کوي قوم ته صحیح لاره ښیي نو دا طالبان او دا استادان دا الله یو لوی نعمت دی او عام مسلمانانو ته حکم دی چې د دې نعمت قدر وکړه او د عالمانو سره مینه وکړه او د طالبانو سره هم مینه وکړه دا ټوله دنیا په یو خړ سیلاب لو ده تباه و برباد ده خو که څوک پکې ځان زنده باد جوړول غواړي نو پیغمبر علیه السلام څلور طریقې ښولې دي د څلورو طریقو کې به ته زنده باد جوړېږي او کم بنده چې د څلورو طریقو نه بهر شي نو هغه به برباد ډله کې داخل شي نو هغه کمې طریقې دي چې بنده پې زنده باد جوړېږي نو پیغمبر علیه السلام فرمای اغدو عالما نمبر 1 ته عالم شه نو ته به زنده باد شي او که دې وخت کې عالم نشي جوړېدی نو نمبر 2 او متعلما ته طالب علم جوړ شه نو بیا هم زنده باد بشي او که دې وخت کې نه عالم او نه طالب نو نمبر 3 او مستمعا د عالمانو طالبانو خبره لږ په مینه اورېدونکي شه بیا به زنده باد شي پخوا زمانه کې یو مچیمارو د کبانو ښکار له تللی دی په سیند کې جال اچولی دی کبان نیسی خو بل اړخ ته طالبان ناست دي زوړ سبق زوتی نو دا طالبان وی خنسا مشکل څه شی دی وی دا هم نر دی هم ښځه ده دا خنسا مشکل که نابالغه مړ شو د جنازې سبق په څنګه وی حاله نه که هوله نه او که دا خنسا مشکل بالغ مړ دی نو دله به غسل نارینه ورکوي که زنانه ورکوي وی نه دله به تیمم کوي که د خنسا مشکل پلار مړ شو نو دله به د هلکانو میراث ورکو که د جینکو نو طالبان دا زوړ سبق زوتی اړی راړی مچیمار جال اچولی دی کبان نیسی و دا خبر اتفاقا دی اوري لیکن چې جال راخ کنه او مزیدار غټ کپ پکې راووتو نو سره کې وی چې که په بازار کې خرڅوم خو لږې پیسې کوي او دا کپ که مې بادشاه له تحفه او ډالۍ کې یوړه نه به خوشحاله شي ډېرې به راکړي جوړ زر زر هغه کپ یې جمدې بادشاه له یوړه وی بادشاه ډېر ښکلی کپ الله راکه پتا مې پیرزو شي نو تاله مې تحفه او ډالۍ راوړله بادشاه کپ ته وکتل نو حکم یې وکړه وی دې سړي له 2000 اشرفې انعام کې ورکې د سرو زرو روپۍ خادم لاړه او په یو بوجګۍ کې 2000 روپۍ راوړلې مخې ته یې کېښودلې خوا کې یو وزیر ناست و داسې بخیل غوندې و وی بادشاه دا کپ د 2 روپو نه دی ډېرې زیاتې نو له 70 روپۍ به دې ورکړې 2000 اشرفۍ خو ډېر شی دی نو بادشاه ورته یې زه بادشاه یم او دا لسته زما د شان سره مناسب نه وي نو ځکه مې 2000 ورکړې نو دا وزیر ورته پس چل ولې ته واپس نه علمه بادشاه ورته ځکه اخیستی شي ویله ته نو دا وزیر وی هلکه مچیماره دا کم کپ چې تا موږ له راوستی دی دا راته وایي چې دا مذکر دی که مؤنث که مذکر وي نو دله به مؤنث ګورو چې جوړه پوره شي که مؤنث وي مذکر وله ګورو چې جوړه پوره شي او که ته وایې چې زه دی که مذکر مؤنث نه پېژنم دا خپل څیز دی واپس واله موږ له پیسې راکړه نو ده خو د طالبانو خبره اورېدلې وه پیسې به دا خنسا مشکل دی که نر دی وله پیدا کوو که ښځه دواړه به ورسره ولګي بادشاه چې دا عجیبه جواب واورېده نو خوشحاله شو او یو 2000 وله نور هم ورکې نو خادم لاړه 2000 اشرفۍ نور راوړې بوجګۍ کې 4000 ورته واچولې په دې وزیر د غم یو لمبه وختي تېره شو یو پې بل هم تېره شوه اوس دا مچیمار په دواړه لاسه بوجګۍ داسې ونیوه اوږې ته یې واړوله او چې اوږې ته یې اړوله نو یو روپۍ ته په ځمکه پرېوته جوړ زر یې بوجګۍ کېښودله ځمکې ته ښکته شو هغه روپۍ راواغېشته په لمن یې پاکه کړه خولې ته یې نږدې کړه یو چپې ته یې ویسته ښکلې کړه دا وزیر ورته یې بخیله 4000 دې واغېشه نو که دا یو پرېوته نو پرېوتې دې وه بل چا به ځان له راوچته کړو نو دې ته هم ورښکته شوې
نو دې وتې روپۍ ته په دې حیثیت نه یم ښکته شوي دا روپۍ ده په دې حیثیت ورښکته شم چې د باچا د لاسې نام دی ښکل مې کړه په دې چې د باچا نوم دی بیا خولې ته نږدې کړه ښکل یې کړه باچا خوشحاله شو یو 2000 نور یې ورکړې نو دې مچیمار خو د طالبانو خبره اورېدلې ده نو 6,000 اشرفۍ پې وګټلې که تا د دې خپلو عالمانو طالبانو خبره لږ په مینه واورېده تاله به پې الله څونه اجر او انعام درکوي نو که ځان ځل نه به جوړول غواړې نمبر 1 عالم شه نمبر 2 طالب علم شه او که دا نی مستمعا اورېدونکي شه او که د اورېدو مقام نشته دی نو اخري او څلورم او محبا کم از کم د مولیانو عالمانو طالبانو سره مینې محبت والا جوړ شه ته به زنده باد شې ولا تکن الخامسه نمبر 5 مه جوړېږه او که 5 شو نو فتهلک ته به برباد شي الله هم د برباد د سوري نه وساته د 5 د سوري نه هم خدای وساته او 4 درجو کې الله راول 5 نمبر څوک دی ان تبغض العلم واهله 5 هغه دی چې علم یې بدي شي عالمان یې بدي شي نو دا هغه 5 نمبر دی نو دا 4 درجې د زنده‌باد دي نو طالبان عالمان دا اولیاء الله د الله دوستان دي الله به خپل دوستان جنت ته بوزي عوام د دې خپلو عالمانو او طالبانو سره مینه محبت کوي او پیغمبر علیه السلام فرمایي المرء مع من احبه سړی به هغه چا سره چې چا سره محبت دی نو که عالمان او طالبان د دین د علم د برکته الله جنت ته بوزي نو دا عوام د دې د محبت د وجې عالمانو سره به یو شانته الله جنت ته بوزي څنګه دلته په مینه محبت کې یو ځای ناست یې دغسې الله جنت الفردوس کې هم یو ځای کا او ستاسو دینی خدمات او جذبات الله دې په خپل دربار کې قبول کی او د دې ځای فیض او برکت غیر چاپیره ټولې علاقې ته دې الله ورسوي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين